بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التفسير بآخرني درس كي منغا بسورة البقرة كي لجيو أو بسورة البقرة كي منغا سلورة ويا نمبر آيات ترسي دلو ونمبا إن شاء الله دا الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى دا بينزا ويا نمبر آياتنا شروكو موزو چي دينا په دې اخرنی ایتونو کې د غروانه او چې الله سبحانه وتعالی بنی اسرائیل ته خطابونه کړو، خبره غوی ته کوله، بل دا چې الله سبحانه وتعالی د غوی د مشرانو غیبونه بیان کړو چې غوی به هیلې کولې، لکه د ابتی د ورځې قصه چې وه، او دغه شان غوی د الله حکم منلو ته تیار نه و، او په هغې کې به خوا دې خوا کول، لکه څنګه چې ورته الله سبحانه وتعالی د غوا د حلالولو حکم وکړو، نو هغوی د غواډاري کلال نه کړه، بلکې په هغې کې تپوسونه شروع کړو. نو دا د هغوی د مشرانو هغه عیبونه و، بل د هغوی په مشرانو کې دا عیب و چې د هغوی زړونه سخ شي وو، او الله وایي د زړونه د هغوی د یا د ګټو په شان سخ وو، یا د ګټو نه هم زیات وو، او ګټې د هغوی درې زړونو نه غوره وي. د هغې نه به د الله سبحانه وتعالی وایي په دې پنځه اویا نمبر آیت کې: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم أيتاسو تمل ريش دا يهوديان بإيمان رولي استاسو بخبرو وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله او حال دا چی ویو دلا دا دوی نچی وریدی بی خبری دا اللہ ثم یحرفونه من بعد ما عقلو بیا بی بدلولی مانی دا غی ورستو دا دی نچی پا غی باندی با پوشو وهم یعلمون او دوی پوی دل چی دا گناه دا وست دیزی که دا موجوده یهود عیبون بیانی کم چې د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې اووه سوم دي، دا عیبونه دا غوی دي. په دې ایت کې الله سبحانه وتعالی د خپل پیغمبر او د مؤمنانو تمه ختموي چې ستاسو دا خیال دی چې دا یهود به ستاسو خبره ومني او ایمان به راوړي، ځکه چې دوی زړونه پاک دي او دا خو حق خبرې دي، بل دا چې په یهودو کې علما ډېر دي. نو الله دې ځکه د مؤمنانو تمه ختموي چې څنګه به هغه خلک ایمان راوړي او هغوی د الله خبرې اورېدلې دي، او خو ته پته چې د الله خبرې دي، او بیا د هغې معنی بدلی کړی دی، پای کې تحریف کړی. یسمعون کلام الله، اورېدلی وي خبرې د الله. نو دې ځکه دا فایده ده ساتي چې څومره آسماني کتابونه دي، نو دا د الله حقیقي خبرې دي. چې څومره آسماني کتابونه دي، نو دا د الله حقیقي خبرې دي. نو دې اورېدلی وي د الله خبرې، بیا پای کې تحریف وکړو. تحریف په دوه قسمه، یو دا چې انسان الفاظ بدل کړي، لکه په تورات کې یو ټکی راغلی دی، دوی هغه ټکی لر کړو، په هغه ځای باندې بل ټکی کېښو، یا داسې تحریف دی ته هم تحریف وایي چې ټکی هم هغه وي خو هغه معنی ترې ناخلي، کومه معنی چې ترې الله مراد ده دوی پکې خپلې معنی ورننه باسي. او دا دواړه قسمه تحریفونه چې دی نو یهودو کړي دي په تورات کې. اوس چې موجوده کوم تورات دی د یهودو په لاس کې، نو په دې کې دوه قسمه تحریفونه شوي دي، یا خو الفاظ بالکل بدل شوي دي، او یا د الفاظو معنی بدلې کړي دي. نو الله وایي چې څنګه به دوی ته هدایت ملو شي چې دومره غټ ګناه باندې دوی اقدام کړی، په دومره غټه نافرمانی باندې دوی اقدام کړی. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا او کله چې دوی ملاو شي د مؤمنانو سره، نو دوی وایي چې موږ ایمان راوړی دی. دا اوس په یهودو کې هغه ډله ده چې دا منافقان دي. مخکې داسې آیت تیر شوی دی د عامو منافقانو مبارک، چې کله هغوی د مسلمانانو سره ملاو شي موږ ایمان راوړی دی. ځکه که عام منافقان نه دي مراد، دلته کوم منافقان مراد دي؟ یهودو کې چې کوم منافقان دي هغه ته مراد دي. بعض یهودیان به د مؤمنانو خواته راتلو، هغو ته به خپل ایمان ښکاره کو، او دا خبره به ورته هم کوله چې د دې پیغمبر صفات خو زموږ په کتابونو کې مشتي. دا خبره به ورته کوله چې زموږ په کتابونو کې هم د دې پیغمبر تذکره راغلې ده، نو څنګه به موږ په ده باندې ایمان نه راوړو؟ دا خبره به د منافقت په طور کوله، او دا خبره خو صحیح ده چې دوی په کتابونو کې دا خبره وه، خو د زړه نه دوی په هغه باندې ایمان نه راوړه. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ أَوْ كَلَّتِ جُدَاشِ بَازَ دُوِينَ دَبَازُ سَرَا
کله چې بدا کشران رالو مشران وخواته د کم زینه برالو د مسلمانانو د اخوانه تلی بو د مسلمانانو وخواته تل تبو یره منګ ایمان راولې د دې پیغمبر تذکيره غزوم په کتابونو کې مشته بیا برالو دی مشران تری مشران بوته ده وی قالو اغوی بورته وی اتحدثونهم بما فتح الله علیکم ایا تاسو بیان وی دی مسلمانانو تا خبری چی اللہ خولی دی تاسو تا تاسو دی دا خبری ولی کوئی چی ستاسو دا پیغمبر تذکیره زمان با دی کتابونو کشتی او دا دی مدینی تذکیره با کمشتی چی دی با دی زیت هجرت که دا خبری وطا مکوئی ولی لیحاجوکم به عند ربکم انجام بداشی چی دوی بغالی بشی پتا سبانی پنیز درب استاسو قیامت خود دوی منو کنه قیامت منو خود پیغمبری نمنو قرآنی نمنو نو دیو تیوی دا قیامت پروز بدا لب مخ کی دا خبر او کی چی دوی مویلو چیز اونگ با کتابونو کی دا تذکرشتی بلا معنی دادا چی تورات بدا بسی روالی سب دا بسی روالی تورات پته بسروالی او تاسو ته خولی چې دا خبری به کشتی نو په تاسو به زور ورشي نو دا خبری مکو یلته نن سبا هم د بیدتیانو مولیانو دغه کار دی د عوامو ته ویله قرآن او حدیث مخه دا بیا مست شي وی مست او بیا په هر خبره کې دلیل غواړي او دلیل غواړي الحمدلله دلیل په هر خبره باندې خوده خود هغه خلکو کار دی چې هغوی تعلق د قرآن او حدیث سره وي خو کوم چې بیدتیان دي ناغوی د عوامو ته د دین د واضح نه خي دغه یو وجه ده وی کدو تری دین واضح کو هر مسله دی ته پوه کړو دغه سم نکونه دی به جوړ شو به وی زمونږ لپاره خبره کې دلیل وای ندی به دا خبره دی کشران ته کول وی ته شکر کوي افلا تعقلون ایت سو قلنا لری دی کشران ته به وی قم قلانوی قلت لرشی حق وای حقیقت واضحه که سبال بده قیامت برو در لب مخ که وی چی دوی را تویلو یا بده بسی تورات روالی بیا با پلا شایدن بیا بسی اولا یعلمون ان الله یعلم ما یسرون و ما یعلنون ایا نپویگی دا یهود چی یقیناً اللہ پویگی پاغس چی دوی پتی و پاغس چی دوی اخکار کئی اللہ پی رد کئی چی کتا دا حق مؤمن تر اخکار نکی نولی اللہ پی بنا پویگی سا اللہ تا خوب پتر کتا سو اخکارم نکی اللہ تا خدا دروغ معلوم دیگن دا قیامت بروز با بیام شرمی کتا سو دی مؤمنان تا دا خبر وم نکی ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني أو بعض دوينام پردي چه نبويگي پا كتاب مگر روان دي پا خواهشاتو پسيز وإنهم إلا يظنون أو ندي دوي مگر گمانو نكي داوست دري مدلة دا پا دوئي یو خو علماء دی بل منافقان دی دا بکی دری مردل دا چه اللہ تا امیون ویلی دا امی مطلب این امپل او دا امی نسبت مور تا دی ام نو سنگ چی دا مور نپیدا دی آغا شان دی یو زکو تا امی ویلی کی دا مور دا خیٹی نیچ سڑی روزی نو لی کل ورزی نو لستل ورزی نو دی آغا شان دی دا دری مردل دا پا دوی کی چی دا جاہل لی بالکل لیکل او لستل نشی کوله دوی پا تورات معنیم نپویی اخبر کتاب اتم نره معلوم پس پسی روان دی پا ارزوگانو پسی او پا گمانونو پسی روان دی سری پیدا خبر کوله چی جنت اللہ منگل پیدا کرده او نور پا منس که دی اخبر تورات نم ندی خبر اللہ وی باز یهود دی سیده فويل للذین یکتبون الكتاب بیعیدیهم بس هلاکت تدا کسانو دا پارا چلی کی کتاب پلا سنو خفلو وز دیزن اللہ بلا ڈالا ذکر کئی چاگوی با تحریف لفظی کو دا اللہ با کتاب کے تورات کی ویسی چل کہو تحریف خفل لا سنو با کلی کل کول ثم یقولون هذا من عند اللہ بیا بے خلق توی چی دا خود طرف دا اللہ ندی دا کار به ولی کو لیشترو به ثمن قلیلا دید پر چی با دی بانی واخلی لگ دنیا اللہ گوری دی طول دنیا تا لگا وی
دا طول الدنيا دا لگا دا لگا دنیا مطلب دا نہیں چی دیو بل لگی ہوندے کی پیسی آغستے کہ دا طول الدنیا را جمش او تے دا اللہ دین بمقابلے کے و دا آخرت بمقابلے کے ورکے دا خو لگا ورکے لگا دا کن لگا دنیا دی واغستا او غٹ آخرت تے پریخ و غد خرس کو دا اللہ رضا دی خرس کر فويل لهم مما كتبت أيديهم بس تبعيد ذوي لفارة دوجي داغلي كلنا جيد ذوي لا سنو كريدي وويل لهم مما يكسبون حلاكت ذوي لفارة داغسنا جيد ذوي قتلي دي كتاب سخيلو كي بدي آيات كي ويل تك دري بيري راي او دا ويل چي دي پا معنی دا حلاکت هم رازی این چه دو دا پار تبایی دا او بلا دا چه دا پا جهنم کی یو کند دا جهنم کی یو کند دا چه غیط ویل ویل کی نو پا دیت که دری پیری ویل را گه زکر چه کارونم دری زکر کری فویلو للذین اکتوبون الكتاب دا ولنه ویل لی دا زن نبی پخپلو لسونو کتاب لیکو يقولون هذا من عند الله اللات بنسبة كون الدويم ويل الذي دبرشوا ليشتروا به ثمنا قليلا بغيبا بلغ الدنيا غستنوا الدريم ويل الذي دبرشوا دري قنون شو قنا يود اخبر الله سبحانه كتاب لكل دويم داغي نسبة شات كول اللات كول او بدين خرسول بسباني بالدنيا باني دا يهودو كي مرزو نن سمان ببعض مليانو كي دا مرشتي بيسي ولا وركه او چې څنګه فتوا دی په کار یې قشان بدله ولیک پیسې ورکوه پیسې ورکه چې موږ ته دا مسله ده نو بس ولیادو بالله غشتي چې کوم دنیا پرست مولیان دي هغه به ستا د ذهن مطابق او ستا د خواهشاتو مطابق فتوا ته درکړي دا مرض په یهودو کې و وقالوا لن تمسنا النار الا اياما معدوده اوی دوی هیچ ریبن را رسی من تور مگر یو سور زیش مار لیشوی یهودو که بل عیب داو چی دا جنت پی پزن پوری خاص کهو او دا بیوی وی که منگ جهنم تزو نسری پسلوی خورزو لزو الا یا من معدودا مگر یو سور دشمار رو رزی صرف دا یو سور رزی با منگ پا جهنم کیو بیا بچه ترازو بیا با جنت ترازو نه جنت زمان دا پارا خاصت اللہ بھی سناشنا رد کئی قل تورتو آیا اتخذتم عند اللہ عہدا آیا تاسونی ولدید اللہ سرسل وز اللہ رد بکم جی کی دا خبر کئی لوزی رس رکڑے قسمی در کڑے دیتا سو سلوی خروز لسرب جہنم تزیب و جنت تزیب فلن يخلف الله عهدا نبي اخو هجر خلاف نك يلا دخل لوزنا كلوز در كري نبي اخو سيد زكي جلا دخل لوز خلاف ورزينا كي هو كم زكي لوز ام تقولون على الله ما لا تعلمون بلكي تسوي بل بندي اغس تي تسو بنبوي غي دروغ وي بل بني چ جنت زمون لپاره خاص پیدا کړی د مونږ مسلوی خروج له صرف جهنم ته ځو بلا ما کسب سنیا د سینه ده بلکې چا چې وکړه ګنا چا چې وکړه ګنا د صفات چې په چا کې به جهنم ته ځي خبره د دې نه ده چې يهود به جنت ته ځي او هغه به جهنم ته ځي خبره د صفات او اجزا اعمال څنګه دي فرون موږ دا خبره بیان کړه کنه چې الله دا وایي چې ډلو لو نیمونو له اعتبار نشتی اعتبار دی له دې چې ستا عمل څنګه دی الله وایي نه دې نه دا خبره څنګه چې تاسو کوئ بلکې چا چې ګناه وکړه او دې چې ګناه نه مراد عبدالله ابن عباس وایي چې شرک دی یعنی چا چې شرک وکړو وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُ او را گیر کو دل را گناه دادا دی گناه را گیر کو دی شرک را گیر کو را گیر رو مطلب دی چینی دی مرگ پوری دی شرک کو تر دی چی دی بگی مرشو فَأُولَا دَائِكَ أَصْحَابُ النَّارِ نُهُمْ دَغْكَسَعَنْ مُورُ وَالَدِي هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ دوی با پاغی کی همیشه والذین آمنوا وعملوا الصالحات
او کسان چې ایمان راوړی دی او نیک عملونه کړي دي اولئک اصحاب الجنه هم دغه کسان جنتیان دي هم فیها خالدون دوی به په هغې کې همیشه وي. توحید په کار دی او د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري په کار دی جنت ګټلو دپاره. د یو کار نه کېږي چې موږ یهودیان یو موږ به جنت ته ځو او نورو موږ نصارا یو موږ به جنت ته ځو. جنت ته به هغه سړی ځي چې په زړه کې مضبوط توحیدي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري کړي. اوس دې بله رکو کې الله سبحانه وتعالی د بني اسرائیلو نور بد صفات ذکر کوي چې دې یهودیانو ته د څلورو کارونو حکم شوی و نو هغه یې مات کړو. څلور کارونه دوی ونه کړو د څلورو کارونو نه منع شوي وي نو هغه کار یې وکړو. اغا حكمون سو تدود كم شيو. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل أو كلا چه منغا غست ومزبوط وعدد بني إسرائيلنا دا لوزون الله يخو دا دوين پا جب دا موسى عليه السلام غست أو يأي پا تورات كي دوين دا غست شيو. لا تعبدون الا الله چی بندگی بنکوی مگر دیو اللہ دخو بنیاد دیکن توحید دا مسئلہ چی بندگی بنکوی مگر دیو اللہ بندگی بکوی. وبالوالدین احسانا او دا مور او پلار سر بخی گڑکوی دا خبر منگا عامو درسونه کې بار بار ذکر کړی دی چې الله د خپل حق سره د مور بلر حق ذکر کوي او دلیل یې په دې باندې چې د مور بلر حق ډیر زیات. کوم ځکه چې الله سبحانه وتعالی توحید مسله بیان کی بیا به د مور بلر حق بیانې. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسان دې ځکه سوي لا تعبدون الا الله وبالوالدين احسان د مور بلر سره حق کوي او قدر کوي او سره خېګړه دین مخکې چې هغوی د دنیا نه لاړ شي او مړ شي او ستا په زړه کې به یو ارمان پاتې شي نو دا دوه د جنت دروازې دي چې الله سبحانه وتعالی ته د کوله وکړي. نو د هغې نه مخکې جنت ته ننوځئ چې دا دروازې بندې شوي. وذي القربى ودخ بلوان سرا واليتامى وديتمانا نسرا دخ بلوان سرا بمخه کوي دوت الله دا امر کړه. او بل دا چې د چا سره بخه کوي د یتیمانانو سره. یتیم هغه چاته ویل کیږي چې د بلوغ نه مخکې دغه پلار مړ شي یعنی بالغ نه وي او پلار یې مړ شي. او په ځناورو کې یتیم هغه ته ویل کیږي چې مور یې مړه شي ځکه چې د دې ځناورو د دې بچو خیال چې دی مور ساتي. نو زموږ د بس خلک لوی سړی به د پنځوسو کالو وي دا غریب یتیم دی نو څه شي یتیم ورته وی؟ یتیم خو ماشوم وي چې د هغه طاقت نه رسي. نو دوی به لوی سړی او بس یار وي دا غریب یتیم دی او پلار یې نشته. دا پلار د مرګ اله په انسان باندې اثر کوي چې انسان وړوکی ځکه چې دا پلار د الله نه بعد د ده لپاره یو غټ سبب وي د رزق د ده د ژوند د تېرولو چې هغه پلار ته لاړ شي او دی وړوکی نو هغه ژوند د ده هغه نیمګړی پاتې شي. او څوک چې سړی واده کړی او بچي پلار ته لاړ شي نو ده ته یو خفګان ورسي چې دنه د پلار لاړو یو مشر ته لاړو هغه انسان ته لاړو چې هغه د ده په دې پیدایش کې غټ سبب و د هغه وینه د ده په دې رګونو کې ګرځي. خو دومره ده چې هغه ژوند یې داسې نه خرابېږي لکه څنګه چې د ماشومه خرابېږي. په دې خبره ورسېدې موږ ټولو ته یتیم وایو چې پلار یې مړ شي بس هغه ته یتیم وایو. نو یتیم هغه چاته ویل کیږي چې هغه بالغ نه وي او د هغه پلار مړ شي. نو د دې خلکو سره ښه کول د دې سره زړه م نرمېږي. په یو حدیث کې دا راغلي چې د ماشوم په سر باندې لاس راښکوده دې سره زړه نرمېږي. ماشوم په سر باندې لاس راښکوده سره زړه نرمېږي. هغوی سره ښه کول دا وی کفالت کول در رسول سم سره په جنت کې د گاونډي توپ درجه ول الله سبحانه وتعالى ورکه. والمساکین او د مسکینان سره
وقولوا للناس حسنا او اي خلق تخست خبري دوت ملا حكم كرو شيخ اخلاق وساتي نرم اخلاق وساتي وأقيموا الصلاة فبندد من زكوي وآتوا الزكاة وركوي زكاة ده لو زون الله سبحانه وتعالى دعوين أغسطي ده خبري وتخولي خد ده قسم خبري قولي من تم شويدي قولي زمان بدي شريط كم ده خبري اشتي چی بندگی به یوازی د الله کې د مور پلان سره بخکې د خپل خپلوان سره بخکې د یتیمانو سره بخکې مسکینانو غریبانو سره بخکې د خلکو سره بخا اخلاق ساتي منځونه به کوي زکاتونه به ورکوي هغه سي چلو کو ثم تولیتم الا قليلا منكم بیتا سو اوری دی د دی لوزننا مگر لکسان سنسنا لگو کسانو دا لوزن پورا کرو بنی اسرائیلو کی او غالباً تیسی شو اغتی و اوڑی رو و انتم معرضون او همیشه تاسو اعراز کون کی و اذ اخذنا میثاقکم او کلتیا واغستا منگ مضبوط وادستا سنا لا تسفکون دماءکم جنبت يويني ديوبل ولا تخرجون أنفسكم من دياركم أو نبو باسا يوبل ذكورنو أخبلنا أنفسكم ترجمة خدر زانون أخبل يعني زانون أخبل بنو باسي ذكورنا زانون مطلب يعني يوبل بنو باسي ثم أقررتم وأنتم تشهدون بيتاسو إقرارك وتاسو قوايي تاسو دا خبر أمنا لتبا السيدة من بديس كو الله سبحانه وتعالى فدويبان دا خبر لازم كريوا چي يو خبا دا يو بلويني نتو يوي دويم يو بل بدا كورونا نو باسي دریمه که پتاسو کې سو قیدی شي نو ټول به بشری کې د قیدی راخلاصوي په مدینه کې درې قسمه ډلې وې د يهودو یو بنو نذیر بل بنو قریزه او دریم بنو قینقاع د درې د يهودو خاندانونه په مدینه کې اوسېدو او دوه د مشرکانو عربو چې یو اوس او بل سو خزرج کم ته چانسار ویل کیږي چې رسول سم بیا تلل او مرګرتیا وکړه دا اولنی ټوډلې چې دی بنو نذیر او بنو قریزه د دوی په منځ کې به جګړه ډیره راتلې او دا بنو قینقاع چې ونه دا بنو نذیر او مرګری و دا قبیله د غوی ملګری و نو د سو په منځ کې جنگ شو د دوو دغه چې درې مخ دی اولنی ملګری ده د دوی په منځ کې به جنگونه راتلو بیا دا اوس او خزرج چې دی دا یو ډله د اوس سره مرګري و د يهودو او دا بل ډله چې سره و د خزرج سره مرګري و نو دوی به د عرب د اوس او خزرج دا به را پارول دوی به یو بل ته ګرمول چې دوی د یو بل سره جنگونه وکړي د مشرکان به یو بل ته ګرمول او دوی به سره بکین بیا ولاړو نو الته چې دا اوس جنگ لروزی خزرج لروزی نو دوی سره يهودیانو مروزی کنه ځکه چې دا دوی مرګري دي او دغه دوی مرګري نو دوی به په دې جنگونو کې یو بل وجل خپل يهودي به مرکو خپل يهودي نه به ځمکه نیوه خپل يهوديان به قیدیان کول نو ګوره هغه لوز دوی مات کو چې الله وته ویلو چې یو بل به نه وجنې دویم هغه لوز دوی مات کو چې الله وته سوې یو بل به د کورون نه نه وباسي خو چې کله به دوی د يهوديان قیدیان شو نو بیا به دوی په خپل مرګرو پسې لاړو چا چې به قیدیان کړي وي دوی را خلاص کړي موږ به ستاسو لپاره پیسې را جمع کړو نو هغوی به تاسې څنګه یې را خلاص کړو اوس تاسو خو موږ سره په هغه جنګ کې وي په خپله لګیا وو جنګ مو سره کوو اوس وایي چې را خلاص کړي وي نه الله موږ ته ویلي دي چې کله تاسو کې څوک قیدي شي نو هغه به را خلاصوي نو دا ټولې خبرې نه منلې او دا یوه به پکې منله اوس سوال لري چې په دې یوه خبره ولې عمل کوو روپۍ پکې وي دا پیسې به دوی را جمع کولې که نه وي پیسې را جمع کړي چې قیدي را خلاص کړو نو ځان له به پکې وهنه کوله د هغې دپاره یې په دې یو خبره باندې عمل کوو او په دې نورو باندې عمل نه کوو
الله بمغرد كي ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم بيتاسو درك ثانيي تتاسو وجني وبل وتخرجون فريقا منكم من ديارهم أو تاسو باسي ودلستاسنا ذكرون داغينا تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان تاسو مدد كويد يوبل سرداغوي بمقابلك بقناه بالظلم كولوباني مشركين سره به مرسته کوله کنه د يخپلو يهود به مقابله کې و اي ياتوكم مسارا تفادوهم او کراشي داخلك تاسو ته قيديان نو بیا تاسو جرمانه ورکوي دا غوي د طرفنا وهو محرم عليكم اخراجهم او حال دا چې حرام شوي دي په تاسو باندې وستل دا غوي اللوي چې قیدین خو راځه دوی خو دغه ته ولې نه ګوري ما خو په تاسو باندې دم حرام کړی چې یو بل به کورونه نه وباسي یو بل به وجنه نه نه باغي ولې عمل نه کوي أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض نؤيا تاسو إيمان لري بباز كتاب باني وكفر كوي ببازي سباني بازي خبري ماني وبازي نماني نن سبام دا مرز ده كتا چا تا حدیث وي نو دا حدیث تا پلانی مذهب دا پاره او دا حدیث تا پلانی فرقی دا پاره تا چې کوم حدیث داوود امام شافعي مذهب ولا د پاره دی او د غبل حدیث د امام ابو حنیفه رحم الله مذهب ولا پاره د تقسیم کوم ذکر چې باز به منی او باز به نه منی او دا به تقسیم کې به مذهبونو باندې نو دوی اوس ګوره په کوم خبره کې چې ته فائدہ ده غو منله په سوره جمهور کې فائدہ ده کنه هغه نور یې نه منلی فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا نندى بدل داغچا چه كيدا كارستا سنا مگر شرمندگی دا بجوند دنیا کی داخلك بالله بدنیا کی شرمي ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب أو پورز ده قیامت بدوی واپس کلیشی سخت عذاب تا وما الله بغافل عما تعملون أو ندي اللانا خبر داغ عملون نچی تاسو کوئیم أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة داغ كسان دي چي اغسطي دي جوند دنيا بمقابل داخرت كي فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون نو کم بنکڑی شی د دوی نا عذاب او نب د دوی سرم رست کی ولقد آتینا موسی الكتاب او یقینا منگا ورکڑو موسی علیہ السلام تا کتاب کم کتاب ورکڑو توراتی ورکڑو و دبل خطاب دے پا دی کی غرز دا دے اللہ بیانی زمان دی امت تا دا خبر و رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا چی دی یهودیانو دا پوخانو پیغمبرانو نا انکار کرده نو چی خپل رسولانی ندی منلی نو یا پیغمبر تا بس او منی اکم پیغمبران چی دوی تر اغیلو پاگا وقتی اغی منلی اغی ندی منلی نو تا بس او منی نالاوی منگا ورکرده موسیٰ علیہ السلام تا کتاب وقفینا من بعدی برسول او را لگلی و منگ داغ نورستو دیر پیغمبران و آتینا عیس بن مریم البینات او منگ ورکڑی و عیسا زوید مریم علیه السلام تاخکارا دلونا و ایدناه بروح القدس او مضبوط کرده و منگ آغا پا پاک روح سرا پاک روح سوکتے جبریل علیه السلام جبریل علیہ السلام په واسطه باندې الله موږ د عیسی علیہ السلام مرسته کړې وه او سب دلیلونه غلې ورکړي او معجزې ان شاء الله غبري روان سورتونو کې به راځي
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم آية بس هر كلا چه براولو تاسو تيو پیغمبر هغ حكم چه نبخ وخوزلو نستاسو نتاسو بلو يوكرا دمر زالمانو يعني ده پیغمبرانو بده خبرو كمهم ده خبری چانکولی سي چلوه كو چانکولی بي چه کمی خبری بر دوی ده خواهشاتو برابر وي اغا بي منلی کمی چه بر دوی ده خواهشاتو خلاف وي اغا بي پرخو ده ففريقا كذبتم نيو دلد پیغمبرانو ناتاسو دروغ جنکران وفريقا تقتلون او بلد دلد پیغمبرانو تاسو وجلا ده يهود در خبیث مخلوق ته تاریخ د دوی رواله غت تک تور پروت د دوی پیغمبران وجلی پیغمبران وجلی وقالوا قلوبنا غلف او دوی زمن زون خدا علم ندکتی دبل عیب ده دا به بل مرز او چیزان به د علماونا لوی گنو زان به دی وحی ته محتاج نه گنو جیر زمن زون خدا دکتی د علم نه زمان جزرون جدینو دا علم لوخی دی غلف منگ تا زورت نیشتی وی دا وحی من سبام والعیادو بالله دیس خلق شتی چا اگوی زند دی علماؤنا و دی علم نوچد گنی او دا اگوی دا مطلب دی چی بس تا دوتا که انگلیش و دوتا که اردو چی دا درزینو تا خپوه و بچه سدی پزلک رازی آغا کوا قرآن و حدیث دوی ناغو خپل ذهن اوچت گنه والعیادو بالله کمو تا چی لبرل خلقوی لکی علمانیان دوی دا ذهن ده چی مانا سه زورت تا دی قرآن و حدیث تا دی علماء و دی مولیان و تا بس دین داده چی خکار کوا دا خبر بتا سوری دلی مدیر خصوصا پا دی تیویان و پا دی ریدوان و پا دی انترنیت و دا خبر دی رکی دوی وی دین دا دی نوم دا چی خکار کوا دی تا با کسی زورت تا چی دا علم ده و دا قرآن ده و دا حدیث ده و ریادو بالله نو دی یهودو که دا مرض و دو بیوی زمان زرون چی ره دا دکشوی دی دا علم نه او دا غلف بلا معنی ده یعنی اغلف یعنی زمان پا دی زرون مانی پرده ده وی منکستاسو با دی پیغمبران توی منکستاسو با دی خبرو نپوی گوی بل لعنهم الله بکفرهم بلکه لعنت کرده اللہ پا دوی بانده پا سبب ده کفر ده دوی اصل خبر دانه ده چیره دوی زرون رکشوی ده علم نه خو اللہ پی سوی لده اللہ پی لعنت وی لده فقلیلا ما یؤمنون بس دیر لکسان پا دوی کی ایمان روڑی ولما جاءهم كتاب من عند الله او هر کله چراغ دویتا قران د طرف د الله نه مصدق لما معهم چې تصدیق کوم کې د دا کتابونو چې د دوی سره دی دوی سره کوم کتابو تورات ته کزبور دې ک انجیل له قران دې ټولو کتابونو تصدیق کوي وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا او دوی مخک د دې پیغمبرنا چې فتح به غخت د الله نه په مقابله د کافرانو کې د رسول صلی الله علیه وسلم دراتلونه مخک دوی د پیغمبر اجمالاً منو او په مدینه کې چې کوم مشرکین او د عربو د غوښ سره به جنگ راغې نو دوی به ته دا خبره کوله چې آخري پیغمبر روان دی او هغه سره زموږ په شان کتاب دی موږ به د هغه سره ملګري کیږو او تاسو به د عادیانو په شان تبا کوو د الله نه به مرسته وغوښته چې الله د خپل آخري پیغمبر زر راولېږه چې موږ د هغه په ملګرتیا کې د کافران او د مشرکان مړه کړو الله اکبر دومره ګوره دوی ته پته وښه هر څو ته معلوم وغه تفصیل او ته معلوم چې دیسی پیغمبر برازي دغه به د نومي دغه به د صفاتي الله سوي فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به هر کله چې راغی دوی ته هغه څه چې دوی پیژندونو کفر یو کو داغینا انکار یې وکړ دغه پیغمبر به دوی غوښتو کنه
ويانا زرنا ولقى خشراغه بيتي إنكاروك. فلعنة الله على الكافرين بس دالا لعنت بديس كافران باني بئس ما اشتروا به أنفسهم بدي أغشي چدوي خرس كري دي چدوي خرس كري دي زانون اخبل باغي باني أغشي شي دي چدوي بخبل زانون خرس كري دي أن يكفروا بما أنزل الله چ کفر بکې دوی باغ کتاب چې نازل کړی دی الله ولی به کفر کوي بغیا ان ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده د وجه د کینېنا چې نازلی الله د خپلې مهربانۍ نه په هغه چا چې وغواړي د خپلو بندګانو نه. نو په دې کې د دوی دعا یې به ذکر شو زدیان دي حسد قردي دي ومت سر زدكي تقول يا الله دا رحم پا دوی باني وكو دوی تا خبتو چه پیغمبر برازي آخرانه خوش کلو تا پتوري جرا پیغمبر پا عربو کرا غوی منگه نمانو لکا حوية ابن اخطب يهودي باوی وی زما دي پا لابان قسمي چه ما تا خبت دا چه داغ پیغمبر ده کم چه الله را لگل دا زنگ با کتابونو کی تذکره دا خود نمانا ما تاکه دیولی با منکی ندر آغلی الله وی چې دوی خپل ځانونه خرڅ کړي په دې عمل باندې چې موږ به دا کار کوو د الله د کتاب نه به انکار کوو او انکار د څه دلاسه کوي الله وی د کینې او د حسد دلاسه کوي چې ولې الله دا خپل رحم په دې بندګانو باندې وکړو. فباءوا بغضب على غضب بس اختشوا دوی په غضب د پاسه د بل غضبنا دوه غضب ذکر کړو ولې یو غضب خدای رچې تورات نه انکار وکړو تورات نے انکار کرے سنگے انکار ہو گیا یعنی پیغمبر تذکرہ ہو پکی شیئے ہوا یعنی اخبر کتاب نے انکار ہو گیا یو غضب دا شو بل غضب دا صدر آسے شو نا قرآن نے انکار ہو گیا نا اللہ وی اختشو دوی پا غضب کی دا پاسر بل غضب وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ او خاص کافران لرا عذاب دے ذلیل کون کے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ او کله چې ویل شي دوی ته ایمان راوړی په هغه کتاب چې نازل کړی دی الله و دې ځکه الله دوی بل مرض بیانوي چې کله دوی ته دعوت ورکړی شي چې په قرآن ایمان راوړی نو دوی وایي چې موږ خو د تورات نه بغیر بل کتاب نه منو اگر که کتاب په حق خو موږ یې نه منو. بعضو خلکو کې دا تعصب شتي په دې مسلمانانو کې وي موږ بغیر د خپل مولا نه د بل مولا خبره نه منو او موږ بغیر د خپل مذهب نه بل مذهب نه منو. کته د زر دلیلونه د قران نه پیش کړو کته د زر حدیثونه پیش کړي خو دې وایي چې نه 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 موږ بس د دغه یو سړي په خوله باندې منو که هغه راته ووایي او موږ دغه یو پلانې کتاب منو که په هغې کې وایي په یهودو کې دا مرضو وی موږ تورات نه علاوه بل کتاب نه منو خو بیا دې ته وګوره هغه تورات هم نه مني چې لا تورات یې صحیح منلې نو بیا یو خبره وکنه خو هسې به دا وي موږ صرف تورات منو تورات نه علاوه بل کتاب نه منو نو تورات خو خپل کتاب خو صحیح ومني کنه. نو کله چې به دوی ته دعوت ورکړی شو چې په هغه څه باندې ایمان راوړئ چې الله نازل کړي دوی به څه وي قالو وی به دوی نؤمنو بما انزل علینا موږ ایمان لرو په هغه کتاب چې نازل شوی دی په موږ باندې ویکفرون بما وراءنا او دوی کفر کوي په هغه څه چې ما سوا د دې نه دي د دې نه اشاره څه ته ده تورات تورات نه لوجه سری دوی کفر کې انکار کې او هو الحق مصدقا لما معهم او حال دا چې دغه کتاب حق دی تصدیق کوم کې دی دا کتابونو چې د دوی سره دی قل تورت وای پیغمبر فلم تقتلون انبیاء الله من قبل نتاسو ولي وجل پیغمبران دا اللہ مخید دینا ان كنتم مؤمنين كا
كچرت تاسو ایمان راوڑون کی فتورات بانی الله اکبر سنگ رد پی اللہ کو خدا پیغمبران چی تاسو وجلی اللہ دی سو تو دا فتورات کی وجی پیغمبران وجنی تاسو چی دوائی چی منگ صرف تورات منو و بل کتاب نمنو نو فتورات کی بکم ذکر آغلی دی جی پیغمبران وجنی سنگ رد دے باغوی بانی ولقد جاءكم موسى بالبينات او يقينا تسترى غلو موسى عليه السلام فخكر دليل نور ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون بيتاسو وني وسخي بعبادت سرا ورستو دا تقدم موسى عليه السلامنا وأنتم ظالمون أو تاسو الظلم كون كوي دا شرك دلاسا الله بيادا مزمون راوغر زو بدوين بير دوية خباست بكي زكرا كي كنا غد جرم دي جيتر اسخي بندگي كيو دا الله بندگي بري وإذا أخذنا ميثاقكم أو كلتي من قواغست مزبوط وعدست سنا ورفعنا فوقكم الطور أو تتكلم من قبست سودا باسا طور غر كلابي تتكلم طور غر يا باغو يا كسان واني تتكلم أو يا تكلم موسى عليه السلام التوراة راولو نديو تسي وی منگا خدا احکام نیشو من لده گران دی اللہ بی آتور غر رو چند که دا خبر منگا وی تیرشوی در سنو گی کردی و نو دی ویری دو لغی دل سی خبر او من لده خذو ما آتیناکم بقوة منگ ورتوی واخلی اغا کتاب چی منگ در کردی تا ستا بتا قد سرا واسمعو او ریدا خبران الله ورتسوي إذا كتاب بطاقت وطاقت يعني ديك بطول أحكام دابا مني واسمعوا زمان خبره واوري دابا ما عمل كوي قالوا ويدوي سمعنا وعصينا منغا واوري داو منغا نمنو منغا واوري داو منغا نمنو نو دا خبره خدوي خكارني شو كولي التبي الله غرو جد كده يكنا نو دي خدوي سيني شو يولي مخامخ چي منغا واوري داو منغا نمنو نو سنگ دا خبر شو دا دو مطلب شو یعنی پا آغا وقت که خدوی دا منلو اقرارو کو پا سجده مانی پریوتو پا ورس تو زمانه که بیا انکارو کو نو دا مطلب شو چی منگو آوری دا و منگو نمنو یا مطلب دویم دا شو چی دا گوی دا حال ندیسی معلومه دا چی پا ظاهره که وی منگو آوری دا خود دا حالاتو ندیسی خکاری چی دوی پا دی خبر بانی عمل نکه وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ او گڑ وڑ شوئے او پزلنو ددوئی کے محبت دسخی پسبب دا کفر ددوئی وَأُشْرِبُوا سکولے شوئے واللہوئی اشراب دیتا ہوئے لیکی چی یو شوئے دا بلشی سر گڑ وڑ شی اگر بلتون تی بیا گرانش نو ددوئی پزلنو کی دسخی اگر محبت آگے گلے شوئے سم دی وینه و دی خواه که دنن نواته نه داغی راوته خو بیادیر گرهانو کنه لکه زمان ده نن سوا زمان با زمانه که جیسوک دی باباگانو تا و دی درگاونو تا پروتیو دا غلط یقیدی نه ده در علاول جیسان کرده نه گران کرده ولی زکی چی داغ پس رکی دا داغ باباگانو دا داغ باطل و معبودانو اغا محبت چیره ناغ گرور شه قل بئس ما یعمرکم به ایمانکم تورت وایا بد غساج حکم در کیتا سو تباغی سر ایمان استاسو ان کنتم مؤمنین کیتا سو ایمان لرم کی اللہ ورتوی چی دا اے پیغمبر تورتو ہے چی دا سا ایمان دے جیتا سو تدیکار حکم در کی قل ان کانت لکم الدار الاخرہ تورت وایا کچرتی استا سود پار کور دا اخرت عند الله خالصة من دون الناس پنیز دا اللہ بندی سوچه استا سود پار سوا دا نور خلقنا لکس ات مخی تیر شو کنی یهودیان سو جی جنت تا چا دا پار دے وی زمان دا پار دے سبحان اللہ دیزی که از گورا اللہ سنگ دا دوی دا دجل و دا دوی دا دروغ و دا دوی دا خباست راک کارک
وی پیغمبر و دوی ته کچرته د اخرت د کور ستاسو د پاره خاصی سیوا د نور خلقونه یعنی د نور ته بنمی لوی فتمنوا الموت یا کنتم صادقین نتاسو ارمان یا ارزو د مرګو کای کتا سو رشتنی رازی الله پیغمبر ته وجود ته رازی من بمر وجود تاسو بمر وجود تاسو بمر وجود او دیسی بوایو چیا الله پمن کی سوک دروغجنی اغمړ کی پمن کی سوک دروغجنی اغمړ کی ودې په عربی کې مباهله وای او يهود ته ګره مباهله ته ګره ته پدای موږ دروغجنی الله سوي ولن يتمنوا ابدا بما قدمت ايديهم او هي چری دوی ارمان د مرګ نه کوي همیشه د پاره په سبب دا عملونو چې مخکې لګلې دي له شنو د دوی الله دوی د خپل ځان معلوم دی دوی چې د مرګ نه غواړي ځکه چې دوی د پدر موږ دروغجن یو اوس یو سړی رښتینی دی مرګ نه کیسو ته وي اوس یو مسله بیان کوم د قران او د حدیث نه یو سړی راځي د میدان ته بشو کبه موږ کیسو دروغجن الله دې مرګ کی زر پیری دی میدان ته کېګم خو چې سړی د پتی زما د مسله په قران او حدیث کې نشي دروغ وای هانه دې به میدان ته شي یری یاګه والله علیم بالظالمین او الله په هدی بظالمانو باندې ولتجدنهم احرص الناس على حیات او خامخا تبوم میدوی لرن دیری رسناک دخل کنا بجون د دنیا ومن الذین اشرکو او دان کساننا چی شرک کرده پا دی که اللہ دا خبر ورکی چی دا یهود و نصارا او بیا بسی مشرکان دوی دا دنیا پا دی جون بنا دیری رسناک دی دیر زیادی رسی دی يود أحدهم لو يعمر ألف سنة خوخي هر يود دوينة كاش چه عمر ورکل شوه دتا زرکالا دا زرکالا الله پا دوی ذكر کو زكي چه دوی پا دعا كم دي سرازي وعش ألفين ألف نيروز كي چه دعا كي كنا وي زرکالا عمر دي شي يو بلت دعا كانم دوی دي سكي الله وی چې دوی په دې ژوند باندې دومره رسناک دي چې ارمان یې څه دی چې ما څو کاله ژوند تیر کړی زر کاله ژوند مې تیر کړی خو رب العالمین څه ښایسته خبره کوي وما هو بمزحزح من العذاب ان يعمر او نه دی دغه عمر خلاصونکی د لره د عذاب نه که عمر ورکړی شي د ته زر کاله نه یو لک کاله تیر کړه خو آخرت کې بچرته ځي جهنم ته بځي والله بصير بما يعملون او الله لدن کې دې دا عملون چې دوی کوي قل من كان عدوا لجبريل ويا سوق چې دشمن د جبريل عليه السلام دې نو هغه تبا دی دا خبره به کې پټه پرته ده څوک چې دشمن دی د چا د جبرئیل علیه السلام هغه تبا دی رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر د یهودیانو خوا ته ورغی هغو ته یې تپوس وکړ یو پکې پاڅېدی وایي تا ته چې دا وحی راوړي دا څوک دی دا څوک دی تا ته چې دا وحی راوړي رسول صلی الله علیه وسلم ورته وایي دا جبرئیل علیه السلام دی کنه آها وی زکه خو موږ ساز خبره نه منو کنه کده میکائیل وی بخوا ګور څوک چې خبره نه منی کنه دا غسه زر باندې زر باندې زموږ په دې باب کې الحمدلله تجربه ده ډیرو کسانو سره خصوصا د دې بلتیانو سره موږ نه شو وی زه په دلیل وغوښ دلیل وته خو نه نه د دې کتاب کې د خوله به موږ منو خو دې کې نه استاد سره دې سره څه کار دی چې وحی جبرئیل علیه السلام راوړي او میکائیل راوړي خو وحی خدا الله ده کنه دی زکه خو موږ تاسو خبر نه مونږ کړو ولی وې دې جبرئیل علیه السلام زمونږ په مشرانو باندې عذابونه راوستي دي دا غې د لاسه زمونږ د دې سره نه لګي نو کده میکائیل و بیا خوا بیا من خبره منله الله دې ایتون نازل کړي چې پیغمبر ته ورته وې د چا چې جبرئیل علیه السلام سره دښمنی ده هغه تبا دی
فإنه نزله على قلبك بإذن الله. بس يقينا غنازل كرد دا قرآن ستا فزل بادي فحكم دا الله سرا. دا خود الله ويلي جي قرآن نازل كرد دي محبت ويدا الله سرا او دا الله دا حكمون سرا نبيه وبقدانه ويلي جي جبريل وكذا ميكايل حكم دا الله دا. مصدقا لما بين يدي تصدق كون كده دا كتابنو چه مخي دا دين دي دا دين إشارة ستا دا قرآن تا وهدى وبشرى للمؤمنين او هدايه او زر ديد فرد مؤمنان من كان عدوا لله وملائكته ورسله سوكي دشمن الله وداغد ملائكه وداغد رسلان وجبريل وميكال هذا جبريل وميكائيل عليهم السلام تريدوانو ده نمونه بكي جدا پا دي ذكر كوزا كي خبر ده دوير وانوا فإن الله عدو للكافرين بس يقيننا الله دشمن ده كافرانو سوك چه ده جبريل عليه السلام سر دشمنه كي يا ده ميكائيل سر كي يا پا ده پیغمبران يا هر يو پیغمبر سر كي نو ده الله ده انسان سر دشمنه ده ولقد أنزلنا إليك آيات بينات أو يقينا من نازل كردي تايات تايتنا أخكارا أخكارا حكمنا الله ويش من تات نازل كردي وما يكفر بها إلا الفاسقون أو إنكارنا كيد دينا مقرى كسان جديرنا فرمان دي أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم آية أو هركلة دوي لوزكي أو لوز نغر زيدا لوز يوردلا دوينا دبل عيب دي بدوي كي سجل كي لوزكي لوز بيا پورا كينا بل أكثرهم لا يؤمنون بل كأكثر دوين إيمان نروري ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم او هركل چراغ دويت رسول الله دي طرفنا چي تصدق كون كده دا كتابنو چي دوي سردي نبذ فريق من الذين اوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم نغزار کو یو ڈلی دا کسانونا چی ورکڑے شوی دے ورط کتاب دا اللہ کتاب ورستو دا شاگانونا تورات و دا ورکڑے شوی دے گن کلی چی قرآن راگن قرآن چر تا غزار کو شا تا غزار کو ورکی اخبر توراتم غزار کو كأنهم لا يعلمون لك چی دوین پویگی واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان او دوی روان شو باغ سفسی چل وستل بشیطانانو پا زمان دا باچائی دا سليمان علیه السلام کی یعنی دوی اغا کتاب پری خودو تورات پری خودو قرآن پری خودو او روان شو بس بسی پا جادو بسی اگر جادو بسی دوی روان شو او د سلیمان علیہ السلام په وخت کې چې شیطانانو کغه پیریانو کغه انسانانو چې کوم جادو لسلو بای بسی روان شو او دا خبره دی يهودو مشوره کړو چې دا جادو چا خولې ده د سلیمان علیہ السلام او د دې نسبت به هغه ته کو او دا خبره دی شیطانانو مشوره کړی و چې کله سلیمان علیہ السلام وفات شو نو دی شیطانانو خلکو ته دوی چې د پتاسو چې د بچی کول نو د جادو بل د جادو د لاسه کوله د جادوګرو ځکه چې د پیریان راټینګول او د زناور راټینګول له ګران کار دی نو د جادوګرو نو دغه د تخت لاندې جادو کتابونه پراته چې هغه د سلیمان علیه السلام د جادوګرو نه راجمه کړیو نو دوی چې هغه تخت چت کول لاندې د کتابونه پراته یو ګور دغه جادو دی دا به سلیمان علیه السلام کو پتاسو باندې
نو بس په دې باندې دوی مشهور کو چې سليمان عليه السلام جادوګر ولي هدو ویل دا جادو هغه خو ولي په دې کې دا مسله ثابته شو چې دا جادو د پوخانه دی د اوس نه دی او ما د جادو په دې مسله باندې سلور پنځه بیانونه کړي تفصیلا د جادوګر حقیقت د جادوګر علامات د جادو حکم او د جادو نه د بچ کېدو اسباب او د جادو علاج او زمونږ د دوره کې موږ سره دومره ټیم نه چې هرې خبرې له تفصیلا ورشو ځکه چې قرآن غټ کتاب دی د دې ختمول په دو میاشتو کې دا ګران کار دی نو هرې خبرې موږ تفصیل له نشو تللی بعضو خبرو کې زه حواله ورکوم په یو بیان په یو کتاب نو هغه بیا اوري یا کتاب ګوري نو دغه بیانونه تفصیلا واورئ تاسو به د جادو حقیقت او هر څه معلوم شي جادو د الله په حکم سره اثر کوي جادو اثر لري خو په حکم د الله سره وما كفر سليمان او كفر نوكر سليمان عليه السلام ولكن الشياطين كفروا مگر شيطانان كفر كو يعلمون الناس السحر تخوب خلق تجادو لدينا دا مسألة ثابتة شو جادو كفر دي جادو نبزان لري ساتي جادو گر خواته بنورزه د کوډګر د پالګر خواله بنه ورزه رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کوي چې څوک صرف خواله ورشي خبره ولا مني نو خو اسی خواله ورشي سلوي خورزي موږ نه قبلي او چې خواله ورشي او خبره ولا ومني نه د کفر کو په دې قران باندې قران نه انکار وکړو نو خپل معاشره کې دا خبر عام کې خپل کورونو کې چې دې خبيسان ول دې غلط عقیدو ول بنزي خواله د جادوګرانه او کوډګر او پالګر چې کوم دي وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وغسى تنازل كرشيو بدو ملائكو باندي ببابل خاركي تهاروت وماروت هاروت وماروت بانيم جادو نازل شيو بابل خار دا پا عراق كيو اولتا الله سبحانه وتعالى دو ملائك را كسكريو دوی بخلقو تا جادو خو او ده الله یو امتحان دی یشربو چې الله وی چې جادو کفر ده او جادو خواله جادوګر خواله مزه او جادو ته منځ دي کینو به ولې دارا کو زول دوانه ده یو امتحان دی کړه لکه ګور الله موږ ته زیب زیب دی قران کې ویلي چې شیطان ستاسو دشمن دی خدای شیطان بیا پرې خو دی ګوره کله غختنه په غټیم کې په کم ټیم کې چې شیطان آدم علی السلام ته سجده ونه لګوله په غټیم کې به دی وجلې او ختم کړي وي خو الله پری خو دو زمنګ د پاره امتحان دی نو دغه شند دو ملائک چې الله را لګلو نو دای دې لپاره را لګلو چې الله امتحان را وستو په خلکو باندې داخله کې سکے خاغوی بم سپا خبره کوله سبوی وما يعلمان من احد او غویبا تعلیم نور کو هچاتا حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر تردی چوبه ویل یقینا من ستاسو د پاره امتحان یو نو کفر مکوي په جادو کولو سره دا خبره بوته خصفا وکړه ګور خو بیا دې بازو خلکو دې زده کو فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه ندوي بس دكولو ندوي بس دكرك ولا دغ دو ملائكنا داغسا چه جدائي بيرا وستفاغي سرا بميز دسڑي او دخزي داغكي هدينا دا ثابته جادو اثر كي تكي خوب فرق را وستون جادو اثر كي دا الله پا حكم سرا او چه الله نغوڑي بي اثر نكي نو جادو دو مغت نقصان دی چې خزه خاون جدا کی او غالبا چې را جادو کی دی لپاره کی چې دو انسانان جدا شي زوم په مشرق جادو د خبرې او مسلې ډیر زیاتې شوې دي د بيدینی د لاس د جهل د لاس خصوصا په زنانو کې وما هم بضارين به من احد الا باذن الله او نو دوی زرر ور کون کی باغی سر ہی چاسا مگر پا حکم دا اللہ چلا اول نبی زرر ور کولیش ویتعلمون ما یضرهم ولا ینفعهم او دوی بس د کول واغسا چی زرر بے ور کون دوی تا و فائد بین ور کول دوی تا پا جادو کی فائد نیشتی پا جادو کی سرے نقصان دی
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق او یقینا دوی پویدو با دی خبره چی چا واغستو جادونو نبیداغ دا پارا پا آخرت کیس برخه با دی خبر با دویم پویدو و بهم کول ولبئس ما شروا به انفسهم او خامخا ډیر بد دی هغه شی چې دوی خرڅ کړی دی په هغې سره ځانونه خپل لو کانو یعلمون ارمان که دوی پوهېدی ولو انهم آمنوا واتقوا او کچرته دوی ایمان راوړی وی او د الله نه یریدلی وی لمثوبة من عند الله خير مخامخا بدل د الله د طرف نه غوره وه د دوی دپاره لو كانوا يعلمون ارمان که دوی پوهېدی دیسی که دا خبره ساتی دی جادو دی مسئله سره چه جادو علاج دا ثابت تا قرآن و حدیث کشتی او منگ با دی بانی و بیان کرده دا غوا وره خود جادو گوره پا جادو بانیم نیشی لری کوله او دیتا پا ربی که نشروی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دینا منع کرده جادو با جادو نختمه اوس پتا بانی جادو شد تا بیا کودگر خواله لاری چیز ما دا فما چی کم جادو شده ختم کنو مطلب دیتا دا خبر رو تصدیق که او تا دا مرسته که نو جادو به هم په جادو باندې نه ختموي دا حرام کار دی ادي سر چیرې زمونږ د درس اختتام ته ورسېدو یو سل درې نمبر آیت ان شاء الله سبب دا یو سل او سلورم نمبر آیت نه شروع کوو د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره الله سبحانه وتعالی دې مونږ په قران او حدیث باندې پوک او الله سبحانه وتعالی دې مونږ له توفیق راکړي قران او حدیث باندې عمل کولو هذا وبالله التوفیق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين